عزیزانو زمونږ د ښکلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره مې درته دا وکړه. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں حرم شریف تلاړلو، احرامی تړلې دے عمره کوي. عمره دوران کې حجر اسود مبارک تراغ ادرے دلو نیت د عمره کوي. یا الله ستا د پارا د عمره نیت تړما، یا اللہ وہ چکرا د بیت اللہ شریف د عمری ما تا آسان کی، ما نہیں قبول کی. حجر اسد مبارک تراغے شنڈی مبارکی ور باندھ کی خودلی. عمر فاروق جاڑی ټول مرګری شاته ولاړ دی. یا امیر المؤمنین را روان شا. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ د حجر اسد مبارک پورے داسی ځان سلیخ کړه دی. سوګم ور باندې زور کی اوچتی گینا. الله ډیر لوی خپل وجود مبارک ور کړو. یو کسور تراغه پوګ باندې ور تلاش کی خودلو ورتو یا امیر المؤمنین شات در پس خلق ولار دی. د حجر اسد مبارک نشند اوچتے کا. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جاڑی سرگو نے اوخ کے رالے ورتو اے زما ملگرو ما د امام الانبیاء اوری دلی دی. حجر اسد مبارک بقیمت کی اللہ رب العالمین گویا کی. اللہ با جب ور کی، اللہ با شنڈی ور کے، اللہ با د خبر و طاقت ور کی. حجر اسد بد آغی شنڈنا شکایت کئی کمی شنڈی چ گناہ والاوی، کمی جبا چ گناہ والاوی. زپدی باندے جاڑما اسنہ چ قیامت کے حجر اسد پا ما باندے شکایتون کی. پا ایمان و داد امیر المؤمنین عمرہ داد حجر اسد استلام دے، داد حجر اسد بوسہ دا. حجر اسد مبارک تا با اللہ قیامت کی جو باور کی شنڈی باور کی او دی با گواہی کئی. اللہ دی زمان دا حجر اسد مبارک کو لول دا خپل رضا دا پارا نصیبہ گرزائی. عزیزانو حجر اسد مبارک تا عمر فاروق رضی اللہ عنہ مبارک ولار دے اجاڑی چھ زما پانی شکایتوں کی. دا عمر رضی اللہ عنہ بیت اللہ شریف کی ولار دے. یا اللہ زما تو بدا، یا اللہ زما تو بدا، یا اللہ زما تو بدا. یا اللہ سمرا حلق چتا تا استاد کورن طواف کئی. یا الہ العالمین زب دی ٹولو کی گناہگار ما. یا الہ العالمین دوی کی چکم یو انسان ستا خوخوی اللہ داغی دا عمل پا برکت باندے زما تو بقبول کا. عمر فاروق رضی اللہ عنہ توبہ پیمانی ہوئے نبی میں فرمائی زمانہ بعد با نبی نہ ہوئے کوئے عمر فاروق باوے رضی اللہ عنہ. بیا مغدو ویسا توبہ اباسم صحابہ خو اگا خلق دے مانے اچاتا پوسو کو ویتا دو صحابہ دمرا اچت مقام و شان بیانے ویتا خلقو بدا خیلی چی دا معصوم دی اور گناہ دینے دا شوی. ما ودر مالدہ سے چل لے چی سر دے خبر قائلم او دا دی دنیا ووری چی صحابہونا گناہ ندا شوی. دتا سے خبرکم دی مثال دا دے چی صحابہ کرامو تا اللہ رب العالمین یو گل لگاولے دے. دنیا کی اسے چو عام سڑے دے خو چې کله هغه سرکاري لباس واغوندي په دې اوږه باندې ګل لګېدلی نو د هغې لاندې ماتح پولیس والا هغه ته احترام او ادب ساتي. د هغې بدن لی نه ساتي. دا خو د کلي عام سړی و، د یو غریب سړي بچی و، دې ته یو ګل لګېدلی. دا ګل ورته چا لګولی و؟ حکومت. نو چې کله ګل ورته ولګېدو لاندې خلق ورته سلوټ او سلام کوي.
الله جل جلاله د هغوی د مرګ نه وړاندې هغوی ته یو لیبل او ګل ولګولو. الله وفرمایل رضی الله عنهم ورضوا عنه. بس ختم شوه. چې خدای د چا نه راضي شو خو ګناه نه ده کړې کنه، ګناه یې کړې وه نو بیا به الله داسې نه ویل. الله ویل د دوی زما سره جوړه شوې ده. یا الله څنګه جوړه شوې ده؟ رب وایي د دوی مخ زما د محبوب د مخ مبارک سره لګېدلی دی، د دوی سترګې زما د محبوب په مخ مبارک لګېدلی دي. د هغې ملاقات په وجه باندې چې دوی دا کلمه لوستلې چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، د هغې نه بعد دوی ته مرګ راغلی نو د دوی ګناهونه الله وایي ما معاف کړي دي. یو ځای کې صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین، یو صحابي راځي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما د زړه تا سره مینه ده، زه به ډېر لرې ځای کې محبوبه او ته به ډېر اعلی مقام کې. نبی علیہ السلام مبارک ورته وي ته به ما سره یې، چې د چا سره مینه یې دا به قیامت کې هغې سره یې. ستاسې ما سره مینه ده تاسې به ټول ما سره یې. صحابه د نبی علیہ السلام به ټول د ښکلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غېږ کې وي. نو الله معاف کړي خلق دي. په ایمان یې وایي د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په شان د صحابي هغه په حرم کې توبه وباسي. زما د ښکلي نبی صلی الله علیه وسلم د امتی شان څومره دی. عمر رضی الله عنه راغی، د صحابه شوره د مسجد نبوي شریف کې ناسته ده. صحابه راغلل عمر فاروق رضی الله عنه سره په خیر راخلی ته. زمونږ استاد د پښتنو هم داسې روایت دی سړی د عمرې نه راشي ورځي، حج نه راشي ورځي ورته. خو زه تاسې یو خبره کوم چې کله سړی ځي ورځئ ورته، ښه سړی ځي ورځئ ورته ماله دعا وکړئ، ما دعا نه مه هېروه. بیا چې راشي ورته راځه ما سباک نشته خو چې دا ځي ورته ورشه چې دعا درته هلته وکړي. اوس خو د موبایل زمانه ده، څوک هم چې عمره کې وي وایي ماله دعا کوه. عمر رضی الله عنه به چې څوک مدینې منورې نه راتله عمرې ته نو ورته به ویلې ما د دعا نه هیر نه کوي، ګورې ماله دعا وکړئ. نو دې نه معلومېږي دا چې صحابه هغه عمل نه کوي چې کوم عمل عبث وي. نو چې عجیزي معتمر زي دعا ورته وایي، دعا درخواست ورته کوي. بهرحال صحابه کرام راغلل، عمر فاروق رضی الله عنه مبارک ناست دی. یو صحابی ورته وی یا امیر المؤمنین یا عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ، کم یو تحفه دی د مکې نه راوړله. ورته وی زه تاته یو خبره کومه، چاته دا راز مه ښکاره کوه. زه بیت الله شریف ته لاړم، ما عمره کوله، ما جړل، ما الله ته توبه وویستله. آغی توبه کې د شپې ما ته خوب راغی، سترګې مې ورغللې، د امام الانبیاء ملاقات ما ته نصیب شو. ما ته وی یا عمر ابن الخطاب آغا څوک چې زما امتی وي او دا کلمه یې لوستلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د توبه ویستله، دنه که هر څومره ګناهونه شوي الله به ورته معاف کی. نو وی زه غلی شم، ما ورته ویل چې یا د الله حبیبه ماله به الله زما په توبې سره زما ګناه معاف کی. ما ته وی د رب العالمین په دربار کې محبوب هغه انسان دی چې چا په صدق باندې توبه وویستله، بې ګناه ونه کړله. عمر رضی الله تعالی عنہ صحابو ته فرمایي د دې نه بعد چې ما نه کوم منکر عمل ګورئ تاسې ما ته هغې کې ما نه منع کوئ، الله به قیامت کې تاسې نه تپوس کوي. ما امیر المؤمنین په نظر ما ته مه ګورئ، زه یو ګډبه انسان وما، ما به ټول عمر ګډې سره ولي، زما به جامې د ګډو په امتیازو باندې پلیتې وې، ما ته د هغې ګډبد زوی په نظر باندې ګورئ، زما غلطي اصلاح کوي. زه به تاسې له یو داسې خوشخبري واورومه
خو ما سره وعده وکړي چې ما ته به زما عیب ښایي. اوس چاته عیب ښودلی شي؟ په عیب ښودو خو دا لانجه روانه ده. نن سبا چې چاته عیب ښیي بس لکه چاله چې د کنځلې وکړي. نه عزیزانو، دنیا کې ورته عیب وښیه ورحم ورباندې وکړه، سبا به داسې ورځ راشي چې بیا به دې په خپلو عیبونو باندې ډېر خفئ، خو څه به ورته لاس ته نه راځي. نو دنیا کې چې چا سره دې مینې عیب ورته وښایه،